تاسو په ځوی باندې پولیو شوی ده. څنګه به جوړې ته راځنه ډاکټر؟ اوس خو د تخپیم کار نه کوي. موږ تاله سلیش ګنټې درکو، دا کلی پرېږده. زرمینه بیبي، په تاسو باندې موږ یو مهمه ذمواري لګوو. زموږ ټیم ته ښکاري چې تاسو به هغه ذمواري په ښه توګه پوره کړئ. سر، زموږ د علاقې د ماشومانو پولیو نشي د شازیب په شان، د هغه دپاره هر څه کولی شم. هغې دپاره به تاسو ته پیسې هم زیاتې میلاویږي. ټیک ده سر، زه به ځم هر ځای ته. به ځم چې کله یو مور خپل ماشوم په کرړېدو کرړېدو باندې ګوري، نو بیا دا خبره مور دپاره ډېر تکلیف ورکوي. او زه د هغو میندو دا تکلیف لرې کول غواړم. دا ووایې چې تلل چېرته دي؟ په دې علاقه کې څه خلک ډېر زیات تنګول کوي. هلته به ځئ تاسو. څوک هم دې کلي ته راتلو دپاره نه تیارېږي. زه دوا کوم چې الله په خیر خیریت مونږ د دې ځای نه بوزي. ولې په دې علاقه کې داسې څه خبره ده؟ دا علاقه د مجرمانو نه ډکه علاقه ده. بدماشان لوټ کوونکي ټول خلک اوسیږي دلته. ځکه خو دلته یوم پولیو ورکر راتلو ته نه پرېږدي. د بدماشانو کور دی دا علاقه. زم ستاسو په شان یو مقصد دپاره راځم دلته. ما اوریدلی دی چې یو ځل یو پولیو ورکر ځان بچ کولو دپاره تښتېدلی و دې ځای نه. رښتیا؟ آو. دلته کې غلط ځای ته رالی ځی د دې ځای نه لاړ شي. دلته کې خو مرګ هم د راتلو نه یریږي. تاسو څنګه رالی؟ مونږ خو ستاسې کلي ته ستاسو ماشومانو ته پولیو څاڅکي ورکولو ته راغلي یو، او تاسو مونږ ته وایه چې مونږ لاړ شو دې ځای نه. ولې؟ ولې چې دلته د بهر نه څوک هم نه راځي. او ته زما فکر میکر پرېږده، خپل فکر کوه. کستا ماشوم د پولیو د لاسه نشي ګرځېدی نو سوچوکا، نو څنګ به درته لګي؟ ستا به هله زه په یاد شم. دا خپل بکواس بند کا، ستا د پولیو د ډرامه به دلته ختم کړو. ستا د پاره دومره پوره نه ده چې ته د دې ځای نه ژوندی ځي. دلته کې چېرته بیا راښکاره نه شي. ګورې ښا وزه دې ځای نه. زه ځمه. راجا پولیو یې راته په سر باندې خېټه ولګېدې. څه شوي دي په تاسو؟ کور ته به څنګه ځو؟ ستاسو کور چېرته دی؟ هلته دی. زه هېڅ خبره نه ده، زه به تاسو بوزم. راځئ راځئ راځئ، مخکې شئ، راځئ. دلته نه نېغ
دلته نه راځې. اوس نه لږ ودرېږه. ودرېږئ ودرېږئ. راځئ پکلارا پکلارا کلارا لاندی مگوری پکلارا پکلارا ماونی سی لاندی مگورا پکلارا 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 لرگیو کی سی رازی رازی پکلارا زمونگا بچی بچکڑل کرزدار دی ٹول کلستا کرزدار دی ستانا زو پتوارو لاسو باندی بخنا گوارو ما وم بخا دنن نپس زمونگ دا کلی دروازی پتا کولاو دی ستا جون ستا عزت زمونگ دا پارا لوی زیمواری دا تزما خور خوری خوری گورا ستا مور ستا دا پارا سرا وڑی دی دا خو ویل چیر دی او کنا ولی دا دی خو پایه نشتا اف او دا راغ لکنا اوز با دا دی پا یم راشی خو سنگ برازی اوهو سنگ برازی دا پا ما پریدا ما سوچو کلو کنا اوز چی پا یا راوڑم نو پریگ دم بے گوری با دیر زر با دا دی پا یم راشی او تبا پا پورا کلی کی پا دی کی گرزی خدا کنا دا دا سرا باندی دا دا وینی ورکولی یو کیم دے دلتا کچی سوک وینی ورکی آغا تا پیسی ملاوی گی دا وینی ورکولو پیسی آو جی بالکل Thank you.
را ته وای چې دا پایه راغله د کمزې نه. ګوره زویا، چې د چا نیت صفا وي نو الله لاره کلاو کی. مورې، ستا د زت په مخ کې خو دا زمانه هم بے وسه شي. زه ستا مور یم، زما وس نه چلیږي. ګنی ما خو به ستا دپاره نوې خپیم لګولی وې. ډېره مننه مورې. بس کا. كنت بفكرة شاب. جي دا خطر آغلي دا شازيب پنم باندي دي كسي دي تيرا تل گول والا ستاسو زوی شازيب لا دا پورا سکولرشپ سرا پا میڈیکل کالج کی داخلہ ملاو شوا. زما زوی تا داخلہ ملاو شوا؟ شازیب، شازیب داو گورا، داو گورا اغا ویل چه تاتا پا کالج کی داخلہ ملاشوا اغا رختیا ویلو؟ هاو موری، زما ایڈمیشنو شو. زما خوب پورا شو. تاس وی ڈاکٹر جوڑ شو. ننستا خو پرشو ستاز وی ڈاکٹر جوڑ شو. اسا پوری خوب نده پورا شوی، دا خوب خو نیمگڑه ده. ستا دا مور خوب خوبا حالا پورا کیگی چی پا هاگ اسپتال کی دا لڑگیانو پزه دا مریضانو علاجو شی. انشاءاللہ دا کلی خلکو بدا خبری کولی چی دلتا ڈاکٹر نرازی. زا راغلو ڈاکٹر. زبا ننزم، نن بزم، او نن با پی اسپتال کولاو. اوز بزا گورم چی ده دیکلی اسپتال کولاولو نسو کی ساره ایما. دیر مخی کول بکارو آغا ننکی دل بکار دی چی دنن نپست دی دا مسئلے ہمیشہ ہمیشہ دبارا ختم شی. بوشوے ہم داسی بکی گی خان جی.
دلاور خانه زراغلم تاو بیللا سان بخبره چی سنگا ولی چی تا سر پیسا وا طاقتو زورو او ما سر دا صبر طاقتو چی ستای هر صبر باد کرلو نده پریدم دلاور خانه نسهم ویل نمخ که دایات ساتا ستا کلی او زمونگا کبیلا دا دی پی احسان دی دا دی دا پارزاخ بلزان و جلی هم شم او جون اغستیم شم دلاور خان زما جنگ خو یوازی صرف ستا سرنو او ستا دا نظام سر همو چی دا آغی پا وجه دا دی کلی آجس خلق با تاراگیر کریو دلتا هسپتال خوب جوڑی گی او چی کل هسپتال جوشی نوستا او زما جنگ با ختم شی رازا رازا زرمینی رازا با داسی بدل واخلم در زرمینه نچی یاد بساتی دا غیغ زوی داکتر دی کنا چی داکتر نوی کنا نگورو باشی اسپتال سنگا چلائی او دی گوری خپل زوی تا آخری زل خانجی را پاس خانجی غزب شو سی چلو شو زمان دزوی اکسیدنت شو داسو آئے چادر تاوی تا تا جمیل خان نا تاوی بچ کر رہا زر رازا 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 کابلی تاوشی نصب امنا شم اخدایا کم سی دے گا خان جی دکلی خلکووی چی کم سے ایکسیڈنٹ شوے دے کنا اغل تا نزدی یو ڈاکٹر رو سیگی اغل ای بولے دے کشر خان کم سی دے داو زو خبری ام رازی جزو زر رازا زر رازا ماشم نصب نشی زر رازا رازی کوئی خان جی زرمینا مونگ ستاسو زویل اسٹیچی زو لگوال دا آغا جون دا خطرے نا باہر دے ماف کا سر ملے ماف دیر زیادتے کرے دے تا سر ماف کا ماف کا